د فلسفې د څانګو او شاخونو باره کې چې کله موږ بحث کوو نو په دې کې د ټولو لومړی چې کوم دا هغه ایتیکل فلسفي اخلاقیات چې ورته ویلی شي. نو د اخلاقیاتو په دې فلسفه کې په دې شاخ کې ګوډ اینډ بیډ باندې په رایټ اینډ رانګ باندې بحث کیږي. بیا د دې لپاره هغه اخلاقي معیار مقرروي چې هغه اخلاقي معیار چې کوم دي چې هغې ته کوم کار څومره نږدې دی نو دومره به دا چې کوم دی ښه کاري، که د هغې نه چې څومره لرې دی دومره به بد کاري. او صرف دا نه بلکې اخلاقیات چې دی نه دا موږ ته چل ښیي په دنیا کې د ښه ژوند تېرولو او د بدو نه د ځان بچ کولو. دغه شان دا موږ ته چل ښیي د برتاو کولو د ټریټ کولو د خلکو، او دا موږ ته چل ښیي چې که تا سره خلک بد اخلاقي وکړي نو ته به ورسره څنګه د هغه د بد اخلاقۍ جواب به څنګه په خوش اخلاقۍ سره ورکړې، یا که نشي ورکولی نو په خاموشۍ سره به یې ورکړې. نو دا اخلاقیاتو دا ټول ریلیټډ چې کومه خبره ده نو دې ته ایتیکل فلسفي ویلی شي. دویم چې کومه غټه د فلسفې برانچ دی هغه مابعد طبیعت دی میټافیزکس ورته ویلی شي. نو میټافیزکس هغه سبجیکټ هم دی تاسو درې پته وي چې په هغې کې علامه اقبال پی ایچ ډي کړې وه. میټافیزکس کې په هغه څیزونو باندې بحث کېږي کوم څیزونه چې زمونږ د دې دنیا نه بیانډ دي، عقل او د دلیل نه بهر دي، لکه کوم څیزونه چې موږ نه وینو نه به هغه څیزونو باندې به هغې باندې بحث کېږي، د هغې په وجود باندې او د هغې په حقیقت باندې پکې بحث کېږي. دغه شان درېیم برانچ د فلسفې کوم دی هغه منطق دی، او منطق چې لاجیک ورته ویلی شي نو د هغې خو د نوم نه کلیر ده. دا د استدلال او د دلیل په بنیاد باندې د نتیجې اخیستلو نوم دی. او لکه د دې تاسو له یو مثال درکړم که نه څنګه چې په اسلام کې شراب حرام دي، نو چې شراب حرام دي نو د شراب بولې حرام دي. د دې وجه څه ده؟ د دې وجه دا ده چې دا انسان د خپل کول او د فعل نه ناخبره کوي. نو اوس هر هغه څیز چې هغه انسان د خپل کول او د فعل نه ناخبره کوي هغه اسلام مطابق حرام دی. نو دا خبره چې کومه ده نه وروسته بیا مسلمانان مجتهدین چې کوم نه هغې د دې نه راوباسلې ده. نه څنګه یې راوباسلې ده؟ وګورئ د لاجیک په بنیاد باندې که نه چې لکه دا د کول او د فعل نه بنده ناخبره کوي نو هر هغه څیز چې هغه د کول او د فعل نه بنده ناخبره کوي بس هغه حرام وي. د دې نه علاوه هر یو سبجیکټ چې په دنیا کې کم دی نو په هغه سبجیکټ کې دننه فلسفي څه ذکر شته. لکه څنګه چې پوری پولیټیکل ساینس دی نو پولیټیکل فلسفي چې کنه اکونومکس دی نو اکونومیک فلسفي ده. که موږ د سکوپ خبره وکړو نو دا سکوپ چې کوم دی نه د فلسفي دومره زیات دی دومره وسیع دی چې یو سبجیکټ هم په دنیا کې داسې نشته چې په هغې باندې فلسفیانو بحث نه کړی یا په هغې کې دننه فلسفیانه علم یا فلسفیانه بحث شامل نه وي. د ویډیو په اخري حصه کې په دې باندې لنډه خبره کوو چې د فلسفې او د ساینس یو بل سره څه تعلق دی. نو ګورئ دواړه علمونه چې دي نو هغوی لاجیک باندې یعنې په دلیل باندې او په کوېسچن باندې په سوال باندې بلیف ساتي. ساینسدانان هم چې کوم دی د سوالونه اوچتوي او دلیل سره جواب ورکولو کوشش کوي او دغه شان فلسفیان هم فرق پکې څه دی؟ فرق پکې دا دی چې میتډ چې کوم دی د دواړو د یو بل نه جدا دی. لکه ځکه چې فلسفه چې کوم دا هغه په وجه باندې په ریزن باندې او په لاجیک باندې په دلیل باندې او کریټیکل تھینکینګ ترکیبي سوچ باندې بلیف ساتي. او د دې مقابله کې ساينس چې کوم دی نه ساينس خپل هغه طریقه چې کوم نه د ریسرچ نه هغه هغې د مفروضي د مشاهدې او د تجربې په لاره باندې هغه خپل کار کوي. دغه شان ساينس او فلسفه په څه ځایونو کې یو بل سره میچ کېږي او په څه ځایونو کې یو بل چیلنج کوي هم. دغه شان که موږ د فلسفې او د مذهب یو بل سره کمپیریزن وکړو نو ګورئ دواړه چې کوم دي نه هغې د ژوند په مقصد باندې بحث کوي. لکه مذهب کې هم چې کوم دی نه د ژوند مقصد زموږ د څه دی موږ د څه لپاره پیدا شوي یو دا یو غټه موضوع ده او فلسفه کې هم دا یو غټه موضوع ده چې موږ د څه لپاره پیدا شوي یو. دواړه چې دي نه هغوی په ایتیکس باندې په اخلاقیاتو باندې هم بحث کوي. اخلاقیات په مذهب کې هم ډېر غټ ټاپک دی او اخلاقیات په فلسفه کې هم ډېر غټ ټاپک دی. خو دواړو کې فرق څه دی؟ نه دواړو کې فرق دا دی چې د فلسفي ټول بیس چې دی نه هغه دلیل لاجیک دی او بل طرف ته د مذهب چې کوم دی د هغې بیس عقیده ده ایمان دی. نو دا پکې هغه فرق دی. نو په دې وجه باندې دواړه چې دي مذهب او فلسفه هغې یو بل په ډېرو مواقعو باندې چیلنج کوي. امید دی د دې ویډیو نه به تاسو زده کړه کړي هم د دې ګرانو موضوعاتو باندې د ځان پوهه کولو لپاره زموږ چینل ته راځئ. د الله په امان.